Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program Ikhlas Garilu Zakat Rozgar Scheme Sarazim Stasud Ikhlas Khadim Ilyas Sahara. Harman Raghali Palai ta pa Palai ki Murey Bandeta Muhammad Qayyum Marhum Pakur Kinasu. Aga Khuraira Sarahum Nastara. او تاسو ته پته لګی دلی هم زما په شابانی به تاسو ډیر زیات خسته خسته پیزارونه ښکاریږي زما په سنگ کې به تاسو ډیر زیات خسته خسته ما شومان پر اكونه چولای ښکاریږي او تاسو ته به د مانیارې ډیر خسته مانونه هم ښکاریږي کم چې و دونو لا خوشالیانو له خلک اخلي مقصد دا دی کم پیسې چې تاسو اخلاص لره لګی پروگرام د یتیم وازله اخلاص روزگار سکیم لا اخلاص غریلو روزگار سکیم لا او دین علاوه تاسو په مرستا اخلاص ماډرن ایجوکیشن اکیډمی یو اداره روانه ده چې باغی کې تیمانانو بچیانو تفری انګلیش ایجوکیشن میلاویږي تاسو په مرستا او تاسو بتاون په دې هر سره یو پروگرام زمون اخلاص غریلو زکات روزگار سکیم هم ریکارډ کیږي چې هغه صرف او صرف تاسو د زکات په پیسو باندې هغه خويندو ته د کور او روزگار میلاویږي کمی خويند چې کونډي وي او مستحق وي الحمدللہ دی خوره ته هم یو لاکھ روپے ملو شوې دی دکان و تاسو لیدلې وی تاسو به ډیر زیات خون هم غستې وی خوده خوره نه به اوسه پختنه کو چې دی تر دې دکان نه سمره فائدہ رسیدلې دا او مسافر ته بخپل طرفه سوای نه کوي خوره اسلام علیکم وعلیکم السلام خوره درته وی تاسو ته پروگرام کې کم یو لاکھ روپے ملو شوې دی اخلاص دفتر نه سونه ورځې شوې دی دکان سمره ورځې شوې جواب ته وای کیږي کمه پیسې تاسو ته ملاو شوی خورې دا سودان پیرول د دین تاسو د کور ته بچیانو ته څومره فائدہ بکی شکر الحمدلله لشل لپاره ته عزیزم په گزاره کې الله دې دا مسافر خوشاله کی تاسو ته خدای خوشاله کی زنګ غریب سراندونه اند د کور هم سودا خرسي کی خورې خرسي د خیر دین ما د 20000 روپیا سودا خرڅ کړه شکر الحمدلله خو کله وخت می پتیری کی د اپتنی مکیږي خو زه پوهیږم چې څنګه په گزاره کې ګل شل لپاره مونږ ته وزدي د خیره خو کوم خبرې تاسو وکړه چې یو پټکې 15 پګي زر روپو خرچ شوی دی کنه دی کې بس اور 15000 روپۍ تاسو ته منافع واتی شوی او خام خبرات پکې وتی زکه چې سل 500 روپۍ ما ته وزدي پدې پراک کې دسی جوړه کې وزدي راته پکې الله دې تاسو په ژوند کې برکت واچولي امین خو دا مسافر دی زمونږونه دی خويندې دی پاکستان کې زکات پیسې را لګیو په غی باندې د غسډی روزه ته خويندې ته په کور کې د زکات چا په غوا واغستا چا په داسې دکان او کلو مان یا رای سامان یا په کو ماشینان داسې خو روزګارونه په زمونږ خويندې کوي هغه خلکو ته بسد وا کوي تر کم هدا په دعا کې یادي الله دې خوشاله کی چې کوم ورونو زما دا انداد زمونږ سر کړی دی الله دې ول د ژوند خوشحالي ورکه خدای دې د دین نورن کامیاب کی چې د سید تور سره خیال ساتي الله دی ول ډیر راحت او زندگی ورکی خدای دی پجوان خوشاله وستي په پایل کې څنګه سره ما شومان لیکلي دا خو دا وخت چرته دي هغه په اسکول کې دي وړه اسکول ته تللی یو په لسام کې دی او جنای دغه په اتم کې ده خرمونو دا پروگرام اخلاص غریلو زکات روزگار سکیم تاسو ته پروگرام نه سونه مطمئنه خپل زکات پیسې نه سونه مطمئنه زموږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازمي شریک کړئ د زکات تاسو ته سره علي ګلی پیسې موږ د خورې ته نقد هم والا کولای شو چې پاغه باندې بل دوی زیات نه زیات شپږو میاشتې د کور گزاره چلے دی لو د پیسې به سر ختم شوی خو خبره دا و چې د خورې د مخ کې نه هم د کور کې سلګ لګ سامان به راوړو په قرض باندې خرڅو به او المارای په د کور کې زړې وي د روزګار لپاره اوس دومره شو ان شاء الله چې هغه پیسې کمې له 7000 روپیا میاشت په دوی خوړه اغه بخوري خو تاسو داغه پیسې نه صرف د منافع هغه پیسې د روزګار به مخپوړان دي او تاسو د زکات هغه پیسې په اوداسې ځای کې ولګې دي یو صدقې جاریه لکه څنګه چې انسان کوې واسه او داغه نسومره به استعمالېږي خلک د خوراک سکاک ته پاره د مانځو داسې د پاره نو باغې کې انسان ته ثواب رسي د پیسې هم داوي هم دې پیسې باندې به دا بچان تعلیمونه کوي خوراک سکاک پکې ورو جماعتي به کوي اخترونه او پېشمنی به کوي او تاسو ته ډېری زیاتی دوه غانې کې پروګرام نسومره مطمئنه زموږ سره خپل راي لازمی شریک کیمرائن مراد علی صاحب زای سره الیا سهار الاور کی اجازت دلوی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ